چی وړه را تیش شه یار، خپې را واخله، خپې په ځان پسې مه راکاږه یار. شا ته وګوره څومره توره ورځ ده یار، داسې ښکاري چې باران را روان دی، هسې نه چې باران مو راګیر کړي یار. او دا پوری نی دا سنا، دا زما دوست دی، دی په دې باران دې موسم کې سکه یار. داوچا السلام علیکم، داوچا دی موسم ته وګورو، ته په دې موسم کې اوس څاروي ساتې، هسې نه چې ته باران د باندې راشي یار. وعلیکم السلام، ستړی مشي ملک صاحب. ملک صاحب، دا د ځان سره دا تا څه شی روان کړی دی یار؟ دا خو لکه سم شیول دی، سمه خپاړه ده. دا شی دې د کوم ځای نه راوستو؟ دا اوچا منې که نه منې، دا دی شیول، دی یوه کولی شي په ښکر باندې، دی د زمیندار ډېر په کار راځي. دا اوچا، دا اوچا که ستا په پټي کې څه کار وي نو ما ته ووایه که نه، دی به زه درولم. پخوا به خلکو په غوایانو باندې یوې کولې، تا ته خو به پته یاد به شي تا ته که نه. نو دی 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 چې دا ښکر ښکته کړي نو دی یوه کولی شي په پټي کې، چټټرایي به پرې وکړو یار ستا په پټي کې. دی ډېره زبردست یوه که یار، دا ډېر قیمتي شی دی، ډېر ګران مې اغستی دی یار. اله به دې ومنم ملک صاحب، چې دی زه په خپله باندې وګورم چې دی یوه کولی شي او که نه شي کولی. ملک صاحب ستا خبره صحیح ده، پخوا به زما سره غوایان وو، ما به غوایان ساتن، ما به په هغې باندې یوه کوله. یاره هغه وخت ډېر د ستړي وو، دی به څنګه یوه وکړي؟ ملک صاحب، د ده دا ښکر خو واقعي ډېر غټ دی، دی به ډېره زبردسته یوه که یار. او که نه، دا اوچا دا ډېر زبردست شی دی یار. هسې ما ستا سره یو خبره کوله یار، زما دا خبره ومنه، د عالي شماله راکه دا اوچا، زما سره رشته وکړه یار. ملک صاحب، د چرګې په کور کې عزت شته خو زما دا اوچا په کور کې عزت نشته. ما څوک په څک حسابوي؟ ته اوس زما نه ایله بېله د عالي شي رشته غواړې، د هغې ټول پاور خو د سونیا شاه په لاس کې دی. لاړ شه که نه چېرته د سونیا شاه خواله، چې په خوږو دې پوهه کړي. زه خو یم، مالی راکوئ، زه به په سونیا شاه پسې درشم، جرګې به پسې درولم. خو مړه سونیا شاه کنځلې ډېرې کوي یار، زه د کنځلو نه یارېږم. چې د عالي شي رشته زما سره وشي نو کم از کم د ډانس او د ګډېدو نه خو به بچ شي که نه. سنډه غونته کې په تنه باندې د هندو مسلمانېږي، دې سټ دې وګوره، او ته ایله بله د هغې ماشومې ګټې وټې ته ناسې. ته ځان نه چېرته مزدوري وړي نه کې د لبې غیرته. علي شما له راکړه هغه ماشومه تاسو په ډانسونو په دې سټورته باندې مړه کړله له غریبه. سونیا شاه خو سم د کنځلو مشین دی. ملک صاحب، زه خو ځان نه ناجوړه سړی یم، او دغه دی چې ته زما نه علي شو بوځي نو ماله به پیسې څوک ګټي؟ بیا هغه خو یوه زما د ګټې وټې ذریعه ده. زه ناجوړه یم، ما باندې ډېرې پیسې راځي د یوې یوې میاشتې. زما تنې ته داسې مه ګوره، زه ناجوړه یم یار. چې ته زما نه علي شو بوځي که نه نو ماله به پیسې څوک ګټي یار؟ ته خو لږ سوچ وکړه که نه، ته بوډا سړی، تاله د اوسه پورې واده نه دی کړی.
یاره د اوس چې زما د معشوقې پلار نه وای که نه او زه د پالیشه باندې مین نه وای نو دا ډمبر ډانګ مې درته نیوو دي سټ سټ مسلمانه ولې مې خو څه وکړم یار د هغې د لاسه ته زمانه بچې.